د قران کریم عظمت ته الله رب العزت په ډیر ځای کې اشاره کړې ده. الله رب العزت فرمایي چې ذالک الكتاب لا ریب فيه هدى للمتقین وان كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسوره من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله ان كنتم صادقين لو انزلنا هذا القران على جبل لرايته خاشعا متصدعا من خشيه الله وتلك الامثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون کچرته دا قران کریم مونږ په غرب باندې نازل کړی. الله فرمایي دا غرب د الله دا د الله د ویرې نه ټوټه ټوټه شوی. فلا اقسم بالخنس الجوار الكنس والليل اذا عسعس والصبح اذا تنفس انه لقول رسول كريم فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انه لقول رسول كريم فلا اقسم بمواقع النجوم وانه لقسم لو تعلمون عظيم انه لقران كريم والسماء ذات الرجع والارض ذات الصدع انه لقول فصل وما هو بالهزل دير زيك الله رب العزت القران الكريم عظمت هغه بیانی عظیم معجزه و ده الله رب العزت. خو لیکن عزت مندورونو نبی صلی الله علیه و سلم داس معجزانه اخلاق لرل چې ده نبی صلی الله علیه و سلم دغه معجزانه اخلاق حتی چې ده دی عظیم معجزینه چې قران کریم ده دین هم چې ده خلکو په نفوسو کې ده هغه اثر زیاتو. نو عزیزان ورونو د نبی صلی الله علیه وسلم دغه معجزانه اخلاق د دې اثر چې دی حتی چې د قران کریم نه هم چې دی په خلکو باندې د دې اثر زیاتو. سبحان الله. آیا دا کېدی شي؟ یقینا بالکل. او قران کریم خپل د دې وضاحت کوي. الله رب العزت فرمای فبما رحمت من الله لنت لهم ولو كنت فضا غليظ القلب لانفضوا من حولك. الله فرمای اے نبی دا الله پر رحمت باندې دی خلکو ته تنرم شوی. ستا چې دی ډیر عظیم اخلاق دی دی خلکو ته تنرم شوی. اے نبی کچیرته ستا زړه سخت وي ستا جبه سخته وي نو لنفضوا من حولک دا خلک به تانه خواره شي. نو عزیزان ورونو دا نبی صلی الله علیه وسلم اخلاق داسې یو معجزانه اخلاق و دا نبی صلی الله علیه وسلم تر قاتل دا نبی صلی الله علیه وسلم مخې ته ودرېږي او نبی صلی الله علیه وسلم یې معاف کوي. د نبی صلی الله علیه و سلم د لور قاتل د زینب رضی الله عنها قاتل د نبی صلی الله علیه و سلم مخې ته ودرېږي او نبی صلی الله علیه و سلم معاف کوي. عزتمند ورونو دې د پاره چې مونږ ته احساس وشي چې نبی صلی الله علیه و سلم څومره اوچت اخلاق لرل.